بسم الله الرحمن الرحیم. عبادالرحمن مهربان یم. د پروژې د مدیریت شپږم درس. د پروژې د مدیر دندې یا مسؤلیتونه. واضح خبره ده چې په یو اداره کې مدیر کلیدي رول لري او مهم مسؤلیتونه ترسره کوي. همدغه شان د پروژې مدیر هم د پروژې یو کلیدي غړی ده او د پروژې په کامیابی او ناکامۍ کې عمده رول لري او د کامیابی او د ناکامۍ زیاته برخه د پروژې مدیر پورې اړه لري. یعنی یوازینی مسؤل ورته نشو ویلی، اما د کامیابی او د ناکامۍ عمده مسؤلیت د پروژې د مدیر په غاړه ده، ځکه د پروژې ټول کارونه د پروژې د مدیر تر مراقبت او کنټرول لاندې ترسره کیږي. یعنی د پروژې مدیریت یو اسانه وظیفه نه ده، سخته وظیفه ده، ځکه مالی برخه، اداري برخه، تخنیکی برخه ټول باید کنټرول کی او په ټولو باندې پوه اوسیږي. دلته د پروژې د مدیر ځینې مسؤلیتونه موږ واضح کوو. اول د ټیم رهبري ده، چې دا د پروژې د مدیر له ټولو نه مهمه وظیفه ده چې ټیم ته لارښوونه وکړي، هدایت ورته وکړي، څوک باید کوم کار وکړي، څه وخت وکړي او په کوم شکل باندې وکړي. دغه ټوله راهنمایي د پروژې د مدیر وظیفه ده. د پروژې د ذیدخل اړخونو ترمنځ روابط ساتل او د هغوی ترمنځ همغږي رامنځته کول دي یا کوارډینیشن. یعنی د پروژې مدیر باید د قراردادي، د پروژې د مالک، د پروژې د ټیم د ټولو ترمنځ روابط وساتي او یو انډول وساتي، د هغوی ترمنځ روابط جوړ کړي. بل برنامه ریزي او د اهدافو مشخص کول دي، پلانینګ دی، د منابعو پلانینګ دی، ریسورس پلانینګ. څومره پیسې مصرفیږي په دې پروژه کې، یعنی هغه بودیجه باید تعیین کړي، وخت تعینوي، څومره پرسونل پکاریږي، د وخت تخمین او د مهال ویش جوړونه ده، یعنی سکیجولینګ ده، وخت په وخت د سکیجول اپډیټ کول دي، د اسنادو تبادله ده یا ډاکومنټیشن، د خطرونو تحلیل ده یا ریسک انالایزز، د پروژې نظارت او ارزیابي کول دي. پروژه باید وخت په وخت باندې د هغې نه نظارت وکړي او هغه ارزیابي کړي، آیا پروژه په ښه شکل روانه ده، که په ښه شکل نه ده روانه، په کوم ځای کې ستونزې دي، د هغې ستونزو ته باید حل لارې ولټوي. د کیفیت کنټرول ده، آیا پروژه د غوښتل شوي کیفیت سره سمه روانه ده که نه. دا او ځینې نور مسؤلیتونه د پروژې د مدیر وظیفې دي چې د دې څخه اضافه هم دي. دا واضح خبره ده چې د پروژې مدیر نشي کولی په یوازې ځان باندې دغه ټول مسؤلیتونه ترسره کړي. هغه د ځان لپاره پرسونل لري چې مختلف مسؤلیتونه مختلفو کسانو ته ورکوي، اما د پروژې مدیر باید په دغه ټولو برخو کې، په دغه ټولو بخشونو کې تجربه ولري او پوهه ولري، ترڅو وکولی شي د خپل لاس لاندې کسان چې دي دغه مسؤلیتونه چې ورته سپارلي دي هغوی کنټرول کړلی شي او د هغوی نظارت وکولی شي. یوه خبره مهمه ده چې د پراجیکټ منیجر او د سایټ منیجر ترمنځ فرق باندې باید پوه اوسیږو. سایټ منیجر د پراجیکټ منیجر په اندازه مسؤلیت نه لري. سایټ منیجر یوازې د ساحې په ساحه کې چې پروژه تطبیقیږي د هماغه ساحې مسؤلیتونه په غاړه لري. حال دا چې د پروژې مدیر یا پراجیکټ منیجر هغه د پروژې عمومي مسؤل ده، د دفتر مسؤلیت لري، د ساحې مسؤلیت لري، د کیفیت مسؤلیت لري، د بودیجې مسؤل ده، یعنی پروژه باید د بودیجې په داخل کې خلاصه شي، د کمیونیکیشن او د روابطو مسؤل ده چې د قراردادي او د پروژې د مالک ترمنځ باید روابط وساتي. یعنی د پروژې مدیر ډیر مسؤلیتونه لري، نظر د ساحې مسؤل ته یا سایټ منیجر ته. بل راځو د پروژې ټیم یا پراجیکټ ټیم. د پروژې ټیم د پراجیکټ منیجر په شمول باندې ټول هغه کسان چې د پروژې مربوطه کارونه په مخ بیایي دا ټول د پروژې په ټیم کې شامل دي، لکه د پروژې د مدیریت سټاف شو یا پرسونل شو. یعنی یو هغه پرسونل ده چې د پروژې د مدیریت کارونه پر مخ باندې وړي. بل د پروژې د تطبیق ټیم دا چې په ساحه کې پروژه تطبیقوي، لکه ساحوي انجینر ده، کوالټي انجینر ده،
سرویر ده او نور کسان دي، د قراردادي نماینده ده، کارګر دي. دا ټول هغه کسان چې د پروژې کارونه پر مخ باندې بیایي د پروژې ټیم ورته ویلی شو. بل سټیک هولډر یا زینفه ښکېل اړخونه. سټیک هولډر چاته وایي؟ زینفه یا سټیک هولډر یو شخص، یو ګروپ یا یو ادارې ته وایي چې په پروژې باندې تاثیرګذاره وي، یعنی پروژه متاثره کی او یا له پروژې څخه متاثره شي. کیدای شي دا تاثیر مثبت وي او یا منفي وي. یعنی په لاندې شکل داسې ویلی شو هغه کسان چې له پروژې نه ګټه اخلي یا له پروژې نه متضرره کیږي یا پروژه متضرره کوي او یا پروژې ته ګټه رسوي. یعنی څلور رابطې دي. دغه کسانو ته سټیک هولډر یا زینفه وایي. مثلا د پروژې مالک، ډیزاینر، پروجیکټ منیجر، د پروژې ټیم، قراردادي، سپانسر، ګټه اخیستونکی یا یوزر، دولت او نور دخیل اړخونه چې هغه له پروژې نه متاثره کیږي او یا پروژه متاثره کوي. دغه ټول ته زینفه یا سټیک هولډر وایي. په ساختماني پروژو کې عمده یا مهم سټیک هولډر چې دي هغه درې اړخونه دي یا درې کسان دي. اونر یا د پروژې مالک دی، ډیزاینر ده چې هغه پروژه ډیزاین کوي، او کنسترکټر ده تطبیقونکی یا قراردادي ده. دا د پروژې مهم سټیک هولډر یا هغه کلیدي زینفان یا ښکېل اړخونه دي. نو دا د دې ورځې درس له توجه څخه مو ډېره زیاته مننه. هیله ده چې دا ویډیو در سره شریکه کړئ. کور مو ودان.